سلامونه ملګرو، په دغه هیله په دغه تمه چې روغ جوړ او ژوند ته به تازه یې. دغه دریم نظم د مور په حواله باندې هم تاسو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. د نظم عنوان دی د مور د مرګ نه پس. ماتم جړا و زما زړه کې د کور، نه وه تاله په دروازه کې د کور. په توره شپه کې هدیرې ته لاړم، ماښام نه پس دې مقبرې ته لاړم. په منډو منډو مې ځان وش کو، اول مې خپل ډک سوی زړه تش کو. اورېدې کله خدای مړو خبرې، بیا مې په زړه کې وي یو څو خبرې. په ګوتو شمار یو 9 مورجانې، قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې. په ګوتو شمار یو 9 مورجانې، قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې. کنډر کنډر دي دیوالونه د کور، ډېر بې مزې دي محفلونه د کور. ژوند مې عذاب عذاب دې نه تېرېږي، ستا نه بغیر پیکه پیکه تېرېږي. چې ستړی ستړی مزدورۍ نه راشم، ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم. ناورم هغه اوازونه مورې، ستا د قربان قربان لفظونه مورې. ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم، ناورم هغه اوازونه مورې، ستا د قربان قربان لفظونه مورې. تا ته چې واړه واړه لاسونه، مورې مرهم نشي هغه لاسونه. هر خواته ګورم چې په څه راټول شي، نه مې دا ستړی ستړی زړه راټول شي. ستړی وجود وړمه راوړمه مورې، ستا د اواز په ارمان مرمه مورې. ستړی وجود وړمه راوړمه مورې، ستا د اواز په ارمان مرمه مورې. په توره شپه کې مې ژړا وغوښته، ستا د بخښلو مې دعا وغوښته. واپس دې کور ته سوی لوی راغلم، شپه وه ناوخته غلی غلی راغلم. زړه مې نري نري دردونه کول، ستا د دیدنې ارمانونه کول. زړه مې نري نري دردونه کول، ستا د دیدنې ارمانونه کول. ستړی په هر یوه لار دی مورې، که په تن هر څومره چنار دی مورې. دغه بیمار وجود په څه رغېږي، ستا د یان ستا نه بغیر نه رغېږي. ستا د یان ستا نه بغیر نه رغېږي.